دانش صاحب غزل را سره واورئ چې الله نو ما به معاف کړي چې توبې له چرته درشم، الله نو ما به معاف کړي چې توبې له چرته درشم، والله زړه خو مې کېږي چې کعبې له چرته درشم، د واړه ګناهونو کفارې له چرته درشم، بس دومره رحم وکړه چې سجدې له چرته درشم. الله نو ما به معاف کړي چې توبې له چرته درشم، والله زړه خو مې کېږي چې کعبې له چرته درشم، د واړه ګناهونو کفارې له چرته درشم، بس دومره رحم وکړه چې سجدې له چرته درشم. او یارانو د غزوړ پوزې د کټ نه لرې نه کوي، یارانو د غزوړ پوزې د کټ نه لرې نه کوي، امکان لري چې نن سبا د میله چرته درشم. دا ځل تفسیرونه بلا ډېر د ځان سره وړه، دا ځل تفسیرونه بلا ډېر د ځان سره وړه، دا ځلې کېدی شي ترجمې له چرته درشم. ته هم لکه طوفان یوې شېبې له چرته راشي، او زه هم لکه باران یوې شېبې له چرته درشم. او بغیر له تا نه څه ژوندون څنګه تېر شو دانشه، بغیر له تا نه څه ژوندون څنګه تېر شو دانشه، دا حال به درته وایم خو چې شپې له چرته درشم. روان یم راپسې څه اوازونه دي خوي دي، روان یم راپسې څه اوازونه دي خوي دي، دروغ دي بې بنیاده الزامونه دي خوي دي. او راځه خواته مې کښېنه چې دا زړه درته نن تش کړم، راځه خواته مې کښېنه چې دا زړه درته نن تش کړم، منمه چې د دواړو څه کارونه دي خوي دي. او ښه ټیک شو ده صحیح شوه په دیوالې درته وایم، ښه ټیک شو ده صحیح شوه په دیوالې درته وایم، چا ویل چې په دیوال پورې غوږونه دي خوي دي. او مورجانې ستا نظار شم ستا منمه مونځ لزمه، مورجانې ستا نظار شم ستا منمه مونځ لزمه، ماښام دی په پیالو کې شرابونه دي خوي دي. بل غزل دی چې یارانو دا ژوندون مې ډېر بېکاره دی قسم دی، یارانو دا ژوندون مې ډېر بېکاره دی قسم دی، بې کیفه دی بې مینې دی بې یاره دی قسم دی. او څه شی مې په سینه کې ناقلاره دی قسم دی، څه شی مې په سینه کې ناقلاره دی قسم دی. او زړه دی د چا غم پکې بېسیاره دی قسم دی. او که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه، که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه، بس لنډه ورته وایه بېروزګاره دی قسم دی. او انکر منکر ته وایه لویه خدایه چې لږ تم شي، انکر منکر ته وایه لویه خدایه چې لږ تم شي، راوړی مې جواب پروردګاره دی قسم دی. دا واخله دا مې زړه دی دا د ځان سره سنبال کا، دا واخله دا مې زړه دی دا د ځان سره سنبال کا، راوړی مې جانانه ستا دپاره دی قسم دی. او دانش مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي، دانش مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي، لیدلی مې د ژوند په هره لاره دی قسم دی.